از نقش بزرگای قومی میگیم و اینکه چه نقش را میتونه چه تاثیر را میتونه داشته باشن در برقراری صلح ثبات. مورد است که با آقای نذیر زاهدـ به جزئیاتش میریم و بس میگیریم. کارشناس مسائل سیاسی هستن. آقای زاهدـ خوش آمدید، صبح بخیر. خوب مولا. بازم خوش آمدید به برنامه. بیاین ازی بگوین که نقش بزرگ قومی یا رهبران قومی چقدر میتونه تاثیرگذار باشه روی برقراری صلح. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او د خورشید تلویزیون ټول محترم لیدونکو ته. وګورئ، افغانستان هغه هیواد چې د قومونو نه جوړ دی. که موږ تاسو وګورو په تاریخ کې د افغانستان قومونو د نظام په جوړولو کې، د سولې په راتګ کې، د قومونو په پرمختګ کې ډېر مهم او اساسي رول درلودلی دی، او کولی سي چې دوی په دغه برخو کې نور هم مومد واقع سي او خپل رول ادا کړي. دلته مهم مسایل دا دي چې موږ څنګه کولی شو چې د دوی نه ګټه واخلو. متاسفانه په حکومتونه چې راغلي دي په دوی کې، دلته په نظام کې دوی د افغانستان له قومونو نه په سمه توګه استفاده نه ده کړې، ځکه دلته قومونه ډېرې ژورې ریښې لري په ټولنه کې. دلته ځوانان چې کوم دي، دلته جرګې دي، مسایل دي. دغه مسایل کولی سي چې بیا د سولې په راتګ او د جګړو په مخنیوي کې مثبت رول ادا کړي. د جګړې دغه دواړه داخلي ډلې چې کومې دي، هغه هم د همدغه قومونو نه جوړ دي. قومونه دي چې نظام ته کسان ورکړي، کدرونه ورکړي. قومونه دي چې همدغه مخالفینو ته اشخاص ورکړي دي. که چیرې دلته له قومونو نه په سمه توګه استفاده شوې وای، نو زه ډاډه یم په دې باندې چې دوی کولی شوی چې په سوله کې مومد واقع شي. او چه مورد است که باید یک بزرگ قومی یا اوی که رهبری از یک قوم میکنند مد نظر بگیره؟ بعضا من میخوام که از یک مشکل هم یادآوری بکنم که در خصوصا در مناطق دوردست زیادتر این مسائل بحث محکمه های صحرایی می باشه و از این قبیل موارد که اصلا اونا هم برمیگرده به تصمیم اون منطقه و قومشان، یک بزرگشان میاد این تصمیم میگیره که باید محکمه شوه بدون از اینکه قانون چی حکم میکنه، بی خبر از این مسائل خودشان دارن خودسرانه تصمیم رو میگیرن. این مشکلات چقدر برمیگرده به اینکه اگر کس بزرگ قوم میشه یا رهبری از قوم میکنه ولی نمیدونه چیز را، این مشکلات در جامعه وجود داره. دلته مهمه مسائل چی شه دی؟ مونږ کچری وګورو په افغانستان کې قومونه ځان ته خپل یو رول لري، یو چوکاټ لري. دوی مثلا که چا سره بدی کوي یا چا څوک د دوی په قوم کې وزل کیږي یا د دوی له قوم نه یو څوک په بل قوم په دوی باندې تیری کوي، دوی خپل اصول او اساسات لري. کله چې دوی دغه اصول او اساسات په لاره باندې اچي، هغه بل قوم ته قابل دي قبول نه یي یا صحیح نه یي. مثلا که تاسو ویلې مسحرۍ محکمې دي په افغانستان کې، پخوا دا شی موجود و، خو اوس د قومونو هغه درک، همه پوهاوی او دا شیان منځته راغلي دي. دوی اوس کولی سي چې هغه تغییرات په راوړي، یعنې مثبت نوښتونه منځته راوړي. کله چې اوس یو د قومونو مشر ټاکل کیږي، هغه باید په دغه شیانو باندې پوه وي چې زه باید که چیرې د بل قوم سره په جګړه باندې اخته کیږم، که چیرې دلته د موږ په قوم کې داخلي اختلافات راځي، نو زه باید څنګه اوس هم کولی سي دغه مشکلات حل کړم. که د سولې مسایلو ته راسو، د سولې په مسایلو کې هم دوی بیا کولی سي چې هغه نور قومونو ته هغه مشترکات چې دوی کوم لري، هغه مشترکات باندې بحثونه سره وکړي، سره کښېني، مجالس سره وکړي. موږ او تاسو جرګې لرو په ولسوالۍ کې، مرکې لرو په ولسوالۍ کې، هغه لرې ولایتونو کې. دوی داسې بیا یو بل سره اړیکې هم لري. مثلا که چیرې بشخړه په ننګرهار کې کیږي، له لویې پکتیا نه خلک ورته راغوښتل کیږي چې هغه فیصله ورته وکړي. نو دلته مهم مسایل هم همدا دي چې کله چې یو قوم د دغه سی یو بد حالت ته ځي، نو نور قومونه دي بیا هغه نور تړي دي چې دوی بیا کولی سي چې د دغه په مخنیوي کې ترې استفاده وسي. نو که چیرې دلته اوس اصلي بحث د سولې ده، که څنګه کولی شو دنه موږ استفاده وکړو. که چیرې حکومت له دغه قومونو نه، له دغه شوراګانو نه، د قومي جرګو نه استفاده وکړي، دوی کولی سي چې سوله راولي. ځکه دا یو بې طرفه ارګان ده، سالس ارګان ده، سینه دوی حکومتي ټاپه پرې وهلی شي نه د مخالفت ټاپه پرې وهلی شي. دغه دریم ارګان ده چې موږ بیا د دریمګړي په نوم باندې دوی پېژنو. چې دریمګړي بیا کولی شي چې د دوو مخالفو ډلو له مابینه دوی سوله وکړي، او دواړو ته په جیګه غاړه باندې دوی ته هغه تړې وتړي تر څو پورې دوی له مخالفت نه لاس واخلي او نظام سره یوځای شي. بسیار خوب، بر ما ازی بگوین که نظریات و پیشنهادات امی بزرگان قومی یا امی رهبران قوم در کشور ما چقدر مورد پسند هست و یا چقدر گوش داده شده به این نظریات و چقدر عملی
شده؟ بلکل ما مخکې ویلی چې قومونه خپل نظریات لري د حکومت په رابطه باندې دوی د پرمختګ په رابطه باندې نظریات لري خو متاسفانه ټولې نه دي عملي سوي ځکه چې د سولې په هکله باندې موږ تاسو ولیدل په هغه ولایتونو کې چې هلته قومونه ډېر حاکمیت لري یعنې هلته دوی یو سیستم او سلسله لري نو دغه قومونه بیا خپل نظریات د سولې په هکله باندې وړاندې کړل دوی شخړو په مخنیوي کې خپل نظریات وړاندې کړل وسلوالو مخالفینو سره دوی خپل نظریات وړاندې کړل خو متاسفانه ټول له اوسه پورې نه دي عملي سوي که چیرې عملي سي زه پوره ډاډ لرم چې دا بیا کولی سي چې دغه ستونزې حل کړي کولی سي چې دواړه مخالف جهتونه د مذاکراتو ګیلم ته راکش کړي چې دلته کښېني سي دواړو مابینه فیصله وکړي چې د تا مخالفت په څه شي وو د تا مخالفت په څه شي وو که چیرې دوی ته نور هم رول ورکول سي نظریات عملی سي زه پوره باور یم چې نور بیا د نورو هیوادونو ته موږ لاس نسو غځولی دلته ډېر قومي داسې اشخاص موږ لرو چې هغه ډېر پوره درک لري له دغه شخړو نه هغه کولی سي چې په واضح توګه باندې دغه دواړه جهتونه سره کښېني چیزې که اسلام هم حکم میکنه همین مشورت هست همه مسایل را به اساس مشورت به پیش بردن خوب مثلا شما یه جوری کردین بعضن ما فرصت خالی میشیم جای پای خود ما فراهم میسازیم فرصت خالی میشیم بر دیگران بیاین تصمیم بگیرن تصمیم گیرنده ما باشن در مسائل مختلف در مسائل سیاسی از اگه هر مسئله حکومت داری می باشه دولتی می باشه اما بیخبر ازی که حالا خودمان یا قومای وجود داره رهبران قوم بزرگان قوم بیاین یک جا شون خود ما در بین خود یک تصمیم داشته باشیم و تصمیم گیرنده سرنوشت ما خودمان باشه و من آخرین پرسش بر جایگاه بزرگان قومی رهبران قومی را تثبیت کردن یا بیشتر ساختن نقششان نیاز بر چی است دلته اوس موږ ډېر ستونزې لرو که چیرې غواړو چې سټپ بای سټپ دغه ستونزو ته د پایټکې کیږدو مثلا تر ټولو نه مهمه ستونزه چې اوس موږ په افغانستان کې لرو دا د جګړې روان جګړې ستونزه ده چې دې ته باید د پایټکې کیښودل شي همدا قومونو نه باید غوښتنه وسي چې راسي د یو سالس ارګان په حیث باندې د دواړو مخالفو ډلو مابینه سوله وکړي دوهم خبر دا ده چې متوازن انکشاف ده همدغه قومونه کولی سي چې حکومت ته سهولتونه په کلي ولسوالۍ کې برابر کړي تر څو پورې دوی وسي کولی خپلې پروژې هلته تطبیق کړي همدغه قومونو نه باید کدرونه وغوښتل سي نظام باید له همدغه قومونو نه جوړ سي که چیرې نظام کې په یو قوم باندې دغه وسي متمرکز وسي دا بل قومو سره بیا خپل اختلافات پیدا کړي نو دلته قوي نظام پښتون کې باید موږ قومونه راجذب کړو له قومونو نه استفاده وکړو د سولې په مواردو کې د جګړې په مواردو کې د متوازن انکشاف په مواردو کې دا هغه څه دي چې موږ ته که چیرې د موږ حکومت په دې باندې وتوانېږي چې له دغه قومونو نه استفاده وکړي نو زه پوره باور یم چې موږ بیا کولی شو چې شخړو ته هم د پایټکۍ کیږدو هلته انکشاف هم وکړو موږ کولی شو چې کدرونه هم ترې راجذب کړو او نور به بیا یو باثبات افغانستان بود. تشکر میکنم از شما که تشریف آوردین. عزیزان برنامه ادامه داره تا پایانی لحظات برنامه ما را همراهی بکنید تنها نگذارین و هم یک میان برنامه خیلی کوتاه.